چې په دې درې کلو کې موږ په خرماو باندې چې کوم کارونه وکړل ان شاء الله چې زمونږه نتیجه ډیره مثبته و. د مثال په تور باندې یوې ونې موږ ته 250 کیلو خرما راکړې ده. کوکنارو بڼوالي چې ته چې ګورو چې د هیڅ نوع فصل د خرما عوایدو ته نشي رسېدی. خوږه میوه ده، ښه میوه ده او د زیات حاصل لرونکې میوه ده. نو د کوکنارو په پرتله باندې د خرما حاصلات څو برابره زیاته می خمی او روا فصل دی. نو غوښتنم د خپلو هیوادوالو نه دا ده چې په خپلو ځمکو کې روا فصلونه وکړي او د خرما غټ غټ باغونه جوړ کړي چې موږ ورسره همکاري وکړو، مشورې ورسره ورکو. په دې برخه کې موږ حاضر یو چې لرې لرې ځایونو ته لاړ شو او خلکو ته ډیزاین واچوو، د خرما باغونه جوړ کړو او هر نوع همکاري ته ورسره آماده یو.